خپل سو شعرونه و تاسو ته پیش کما. زه د عقل نه په پټه د رومان کلی ته ځمه، زه د عقل نه په پټه د رومان کلی ته ځمه، لیونتوب را سره شه د جانان کلی ته ځمه. زه د عقل نه په پټه د رومان کلی ته ځمه، لیونتوب را سره شه د جانان کلی ته ځمه. او باچایی به را سره وي، ملنګي به را سره وي، باچایی به را سره وي، ملنګي به را سره وي، د خوشحال کلی ته ځمه، د رحمان کلی ته ځمه. باچایی به را سره وي، ملنګي به را سره وي، د خوشحال کلی ته ځمه، د رحمان کلی ته ځمه. خا بادو خ ودانو اغز چې تی راتلما، خا بادو خ ودانو اغز چې تی راتلما، ی زما خور تندیا اوس پوران کلی ته ځما. د غزل سو شعرونه ستا د خبرو چې انداز ښکلی دی، ستا د خبرو چې انداز ښکلی دی، زما د مینې دا جواز ښکلی دی. څوک په کارغانو څوک په خراړو مین، څوک په کارغانو څوک په خراړو مین، خو پښتانه وایي چې باز ښکلی دی. څوک په کارغانو څوک په خراړو مین، خو پښتانه وایي چې باز ښکلی دی. او یا د خار ښکلیا راځه غرونو ته، یا د خار ښکلیا راځه غرونو ته، د سترګو جنگ لدا محاز ښکلی دی. یا د خار ښکلیا راځه غرونو ته، د سترګو جنگ لدا محاز ښکلی دی. او د باچا خان بابا د ژوند پر سبا، د باچا خان بابا د ژوند فلسفه، انجام ښکلی دی آغاز ښکلی دی. د باچا خان بابا د ژوند فلسفه، انجام ښکلی دی آغاز ښکلی دی. او په توره شپه د سحر زیره وکا، په توره شپه د سحر زیره وکا، و توره نکی ستا آواز. پتور شپد سحر زیر وکا، و تورا نکی ستا آواز ښکلی دی. او ټول مارو خان پکې خپل ځان لټوي، ټول مارو خان پکې خپل ځان لټوي، عزیز یارا ستا بیاز ښکلی دی. وړوکې غونتې نظم دی تمام بل زلمیوم چې بابا د چا د روغې جوړې منصوبه تړله، نیا بیبی منځو کو بیا یې وظیفه کوله، د مور په غیږ کې خاپیری ماشوم سینه رودله، دغه وخت ناوې بابی میخې ته ونډه کوله، چرګ چرګوړو سره بار باړو ته اووتله، په هغه لوړه ګور نختر ته شادوګۍ ختله، مرغو خونانو کې سندره د سپرلي ویله، غوبر وانو او سارا ته یې ګوار شړله، رور خپلې خور له د بازار لوپټه راوړله، عاشق د خپلې معشوقې د راتلو لار سارله، زمونږ زمونږ شاید په ملنګا باندې چکه وهله، خیال په خیبر ټی وی د کام د ژوند ټپه کوله، جانان ستا عزیز د خپل غزل مکتلی کلا، خیال په خیبر ټی وی د کام د ژوند ټپه کولا، جانان ستا عزیز د خپل غزل مکتلی کلا. چې ناڅاپي په چاپیرچل کې دا خبر خور شو چې منګور کې خودکشه دما کو شو. ډیره مننه.